que telnet istemalı, maçı istemalı. Telnet matlamı ne puşu kense bani. Telnet gure şerif ade gure. Da gazım ara utar de. O si o sale de to gole çi dizine configuration. O ki de kamper gure gure bilkul rule over cable zep kistan. No awal ba manga utasu çi çakau. Ar kele çi manga utasu gulu çi router configuration de computer na ur dakhil çu. Au da router configuration. O şey bakau pra router ki telnet bay enable kau. Şey bay enable kau. Telnet is used. Gure lar basam. Our Lord was in a lecture number 8. Our Lord Bakamache, what are we doing? How's the Balarsham of Font? How's the Balarsham? What are we using? How click? Telnet. Dear Mohim command. Telnet is used. Telnet is used. A telnet is used to enter from any computer or network. Telnet is used to enter any filter from any computer or network in the router machine. In the router machine. Chair the dakhili go. Router machine for configuration. Without having rollover. Cable shari bata pushwa maqsad bani. Kachir ta aga router de. Usale de Germany in dakhili ki router ta. Aho khud disi na da ichi cable bala gai rollover. Cable bala gai chalta wasa chi. मंग पर आउटर के हमेशा टेलनेट सेटिंग को हमेशा टेलनेट सेटिंग उस गुरे सबा बस राउटर आगा जी ना यार कर आउ दीदी कंप्यूटर दीदी नेटवर्क नंबर राउटर दाखिल छ बगैर रोल ओवर केबल को राउटर के बस सेटिंग को राउटर सेटिंग इज मस्ट कचेर तमन होता सो पर राउटर के सेटिंग उन को न मंग टेलनेट से मलो ले नशु न दे पर से चुकु दे पर बस राउटर तन न उस म सही द पैकेट रसल के बकरो ورے دا زما راوټر دی ګوره فکر وکي دا غوس دا کوم سیټینګ چې کوم دا زما خپل سیټینګ چې هم دا سیټینګ جوړو یو راوټر دی صحیح ده کړه او یو راوټر ګوره اوس خو راوټر ډایرکټ سیټینګ دي نه کی او یو بس سوئچ وصل کو دا زما خپل نتور جوړو دا پرونه څه کې هو سن ورته ګوره به وایي چې دې پوي نشو صحیح ده کړه او لاړ بشم ګوره دا راوټر او لاړ بشم ګوره لاړ بشو دا یو کمپیوټر دوه کمپیوټر همدغه زمونږ دا زمونږ نیټورک دی دغه چې دی لاړه ما ګورې د دې او د دې په منځ کې کوم کیبل لګو سټیټ کیبل سره کوم رنگ دی تور رنگ دی ګوټ او دلته فاسټ انټرنیټ کې مې ولګو اوس ګوره اپورټ مې ورنه ورلته کار پور کې چې لګې دی کې مې ولګ دلته مې اوس سیټینګ نه دی کړی ګوره دلته مې سیریل سیټینګونه کولې دوه راوټرې خونې دي کنه یو راوټر دی او که زه غواړم چې ګورې راوټر وصل کړم سویچ را یو لاړ یو لاړ چیرته لاړ هغه وصل شو اوس دا دوا او که زه لاړ شم ګورې سپوز آی ایم کنیکټینګ دیس وان او که زه غواړم چې دا وصل کړم اوس به باندې اوس ګورې راوټر چا یارو ما دلته خو آسان کار دی ډبل کلیک کا لیکن کام زندگی کې زه راوټر یارو نو چه بلګو چه بلګو رول اوور کیبل بلګو راوټر کې کوم پورټ کې بلګو کنسول پورټ او به راوړم په کمپیوټر کې کوم ځای کې بلګو کام پورټ کې کوم کنیکټر په تر باندې دی بیر او په کمپیوټر کې کوم سافټویر اچو پورټي دا اوس کوم کار کوم دا ته پدې کو خو ځل ته ډایرک دی دا ګره او سی لای تلاش دا راوټر ته نه وتم د څه فکر وکي چه مې ولګو د څه فکر وکي کنسول دا مې ولګو राउटर मशीन राउटर तो चलाड़ी गुरा आउ छे बे के एनेबल राउटर हैश मे बे छे के कॉन्फिग टर्मिनल आउ लाड़ बशु गुरे राउटर आउ छे तो वाला शु कान कानस्ता आउ छे बोर कु हैश वोस बदी जाना लाड़ छे इंटरफेस कु इंटरफेस बना ना उजे फास्ट इंटरनेट ता नु छे बराशी राउटर कॉन्फिग आउ छे बराशी एफ बराशी اوس به آی پی ورکو آی پی ایڈرس دوا سو کوم کلاس کې به آی پی واخسا
आवलाड़ में गुरे दो सौ पिंज पंजोस दो सौ पिंज पंजोस दो सौ पिंज पंजोस आओ जीरो आओ राउटर आओ कॉन्फिग एफ आओ लवर मक बच्चे नो शट डाउन आईपी मोर ददेना बाद बच्चे वो कम ददेना बाद बागुरे राउटर आओ कॉन्फिग आओ एफ आओ लाड़ बच्चे में गुरे एग्जिट आओ चेतन बलाड़ शम राउटर आओ कॉन्फिग दल दरालो दल द बच्चे वर्क कम आवल बाय एनेबल पासवर्ड वर्क कम साफी आओ बे बच्चे वर्क कम आओ कॉन्फिग तब बलाड़ शम गुरा दा कॉन्फिग आओ चेतन वर्क कम लाइन VTY 04 लेंथ दलाड़ आओ दी तब पासवर्ड वर्क दा दे कंसोल पासवर्ड शो कॉन्फिग आओ पासवर्ड ओला वर्ब कुछ है आजमल आओ राउटर आओ कॉन्फिग आओ लाड़ बशम एग्जिट शेब राशि राउटर आओ शेब एकम डब्ल्यू आर सेटिंग मोशन द वर्चुअल द ट्रांसपोर्ट लाइन दे कुछ भी बने आओ उस गुरे सेटिंग मोशन कुछ है नाउ सेट टू एनी कंप्यूटर ऑन नेटवर्क नाउ सेट टू एनी कंप्यूटर ऑन नेटवर्क उस बार कंप्यूटर दर्ज पर नेटवर्क बने के उसके गुरे आगाजी ने गुरे मत गुरे आगाजी ने मेलेन रावल कुमलेन मेरा उड़ो रोल ओवर केबल का सुन आउटर तलाड़ मन्ने उत्तम राउटर था पर राउटर की मैसेजिंग होगा द कंप्यूटर हम आईपी लरी ददी नेटवर्क ना आईपी लरी दो सौ दो सौ दो दो आईपी लरी वो चीज दी तकीन हम आउचे वो के मा आखिर तमने ना उजी करे प्रेस विंडोज की आउचे वो हो कमांड प्रम आउ लाड़ बस मा करे दा लामा बरा शियार से ओबली के टेल नेट आईपी चोवा दो सौ दो सौ दो सौ इट विल आस्क अबाउट पासवर्ड पासवर्ड लॉर्ड से एंटर पासवर्ड बे एनेबल पासवर्ड और दाखिल बशी सेटिंग बगैर द केबल उस गुरी दा कुम सेटिंग चमाओ के दल दखने सेटिंग को पुश वेल दबी पूरे लैन में रवा चो दी कंप्यूटर की में वसल कर लाड़ में गुरे राउटर था राउटर की में दा सेटिंग आईपी में आईपी मोर कर दा कंप्यूटर हम दे क्लास ना आईपी लरी कुम च दा करे उस दे तक केना मो दे ना और दाखिल बगैर द केबल ना रोल ओवर केबल पासवर्ड जरूरी है द्वारा एनेबल पासवर्ड आउ टेल ऑफिस के इंटरव्यू लर को क्लाइंट यू जाना क्लाइंट यूजर यू आओ नो एक्सेस न लो एक्सेस आओ पर राउटर दाखिल के राउटर आया रे नो टेलनेट पत्र बने पसाट दे चाहिए राउटर के सेटिंग शो सेटिंग शो ओ पासवर्ड आवे को पासवर्ड दस रही एनेबल द पासवर्ड उस को रखा लाड़ में गोरे वर्क में आईपी में वर्क करे ना लाड़ में समय इंटरफेस एफ 00 लाड़ में गोरे आईपी एड्रेस लाड़ बस में द्वसवा यऊ द्वसौ पिंज पंजोस द्वसौ पिंज पंजोस द्वसौ पिंज पंजोस आओ छे रे आओ जीरो बोले आई पी एड्रेस हमारा स्पेलिंग गलत है जगह एड्रेस द्वसवा यऊ द्वसौ पिंज पंजोस द्वसौ पिंज पंजोस द्वसौ पिंज पंजोस आओ जीरो आओ लवर बाकी मचे नो शट डाउन लाड़ बसम उस देना बहुत समझे तब लाड़ सम ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन एनेबल पासवर्ड बोवर कम एबीसी 123 आर द रेट पासवर्ड पर बेहतर लेने का वही खाज एनेबल पासवर्ड एबीसी 123 उस बच्चे पासवर्ड वर्कअप लाइन VTY 04 लेंथ अन्ना वतम चीज़ लेंथ अन्ना वतम गुरा आधा दागो वाला आओ उस बच्चे वर्कअप पासवर्ड ए बी सी टेलनेट देखे एनेबल शेष वो सूझे एग्जिट वो स्लॉट से कंप्यूटर ही आर डब्ल्यू आर का डब्ल्यू आर सेव का वो सूझे बेगम वो स्लॉट से नेटवर्क दे जोड़ से वो सब कुछ ऊपर गुरे वो सब कुछ ऊपर कंसोल केबल लगा हुआ है ना उस गुरा दा नेटवर्क दस्ता कंप्यूटर टूल नेटवर्क ज़्यादा वकील खान कंप्यूटर डेस्कटॉप तब लड़ शुरू आई पी आओ दे गोरे द्वा सवा द्वा सवा द्वा सवा द्वा आओ गेटवे से मंग कुबिया होता द्वा सवा द्वा सवा द्वा सवा यो आओ कर जलार से मंगोरे उस पर कंप्यूटर द आईपी वर्क आओ लाड़ बसम डेस्कटॉप आओ कई आईपी आओ द्वा सवा आओ सो दरे आओ गेटवे की बच्चे वर्क को मागा दे राउटर दागा द्वा सवा द्वा सवा द्वा सवा
دا مې د دې آی پی د ورکړې ګوره د دې د ورکړې چې راوټر سروس دې سویچ سره دا ګټه پوهیږي په خسي اوس ګوره اوس دې ته ورځم او لاړ بشم ډیسکټاپ او کنفیګ او څو مې ورک دوه سوه او دوه سوه چلو په ګیټوې کې بچې ورکوم دوه سوه یو اوس بچه کومه چې کمیونیکیشن کوي که نه کمانډ پرمپټ لاړ بشمه ګوره د ماشین آی پی څو ده ګوډ کمیونیکیشن کوي او که لاړ شمه ګوره دوه ور سره کمیونیکیشن کوي ګوډ دا یې ور سره کوي او که غواړم چې لاړ شمه ګوره درې کمیونیکیشن کوي که غواړم څلور ګوره څلور کمیونیکیشن کوي به دا وشي قطه کومې نه پرېږدم چې ډېر وخت اوس دې کمپیوټر ته کښېنمه دي جنه راوټر داخلې کړم اوس ګورئ دې کمپیوټر ته کښېنه سمه رول اوور کیبل نه بغیر او چېرته به لاړ شمه کمانډ پرمپټ رول اوور به کړمه بسم الله به کړو ټیل نیټ د ماشین آی پی څو ده دوه سوه یو ګوټ شی وښوته پاسورډ ګورې یوزر ویریفیکیشن اے بی سی څنګه شوس دا ټیل نیټ پاسورډ و اوس به انیبل کړم एनेबल पासवर्ड बम गोड़ी ए बी सी 123 एट द रेट संग शुभ राउटर दाखिल शुभ दस बिक्र के देखा बोले समाजा पे खिलास करें खास भी पूछ रही पूरे जे ओ सिनेरियो बेदर को बचे सही माजगा पे खिलास कम सही दा करें समा माजगा पे खिलास करें वो इसका सबा तो गोड़ी जकार को गोड़ा मचे द वकील जान कंप्यूटर ना गोड़ा मचे मशीन ते दाखिल शुभ ना सब बच्चे को मटोल ना मखती रे बताओ जैसे गोड़ा मचे एक्सक्यूज मी زه د وکیل د کمپیوټر نه داخل شوم خو د وکیل کمپیوټر کې حکام پورت نه شته شته پکې نو زه به څه کومه مجبور یم سیټنګ به کومه کوم چې کې به کوم راوټر کې به کوم ګورې دا زما راوټر دی په دې خطور پوهېږي دا راوټر دی اوس ګوره دا اوس ګورې زه ستاسو مازغه له کنسپ هم کلیر کوم دس از راوټر او لاړمه یو کیبل مې لګولې په دې خطور پوهېږي په دې کې د وکیل لپټاپ وسندې په دې کې دا بل کمپیوټر وسندې زبر مچ د هر کله چوغړ مچ د وکیل د لپټاپ ګورې وکیل لپټاپ لا نه ورو کیبل لاغلی کړه نو که هر کله چوغړ مچ وکیل لپټاپ نه زه د راوټر کنفیګریشن وکم نو څو شرطونه باید د وکیل په لپټاپ کې واچو دوه شرطونه اول باید د رول اوور کیبل وصل کړم رول اوور کیبل کوم چې سره راوټر سره وصل کړم او کنسول دلته واچو په کوم کارت کې او دغه ما خبره ده چې وکیل په کمپیوټر کې باید پوتیټل سافټویر انسټال نکي چاري پورې لا نه نکي نو زه مې چې وکیل وایي چې استاد زما په کمپیوټر کې خو کار پوت نشته که زه آینده غواړم چې ډیزاین راوټر تیار کړم نو څه وکړم نو مې وایي ته لټ نه وکړ یو ګل کمپیوټر نرم ده نو څه به کار وکړم نو دې کمپیوټر نو یو کیبل راوړم کوم کیبل راوړم رول اوور کیبل راوړم دا به کوم څه کې وسر کړم کام پور کې د کوم کنیکټر په توګه او دلته په ډیټیل سافټویر ډبل کلیک کړ او راوټر ته باندې ورته راوټر ته څنګه راوته اول بار راوټر شیر راشي اول بار راوټر راشي او راوټر چې راغی نو چې بیکم انیبل بیکم او به بچم تر راشه ګوري راوټر پر راشي او هیڅ بار راشي او نن اوسمه ګوري کنفیګ ټرمینل ته او کنفیګ ټرمینل ته باندې اوسمه راوټر او راوټر ته څنګه نوته وکړ او راو مشه مګوري دلته نه نوته ونو او ول بده دی پورت ګوري دا پورت چې سويچ سره وصل شوی دا د ګوري دا انټرنیټ کوم انټرنیټ سره چې دا کیبل سټ کیبل وصل دی او د سويچ سره اول بده لایته ورکو پولیس شته اول بده معلومی دی چې څو پورت دی دا 01 او 0 اول به ورته کوم سره وصل 00 کې وصل دی راو مشه چې ان شاء الله سمه کوم توسکار کوي یو سافټویر باید پکې انسټال یو رول اوور کیبل نو به باید آی آر ای هغه څه ورنه سافټویر لرم نو رول اوور کیبل لرم وات آی هاف ټو ڈو آی هاف ټو کنفیګر ټیلنت برادرز ان دی راوټر مشین سافټویر هاو کین آی سیکن نو نن مشي وړي دار کیبل دی واچو کنه را دی وړ کنه تر وړ ټیلنت تر نه راوټر راغی انیبل ویل می کنه څنګه وسو کی او نو مشه کنفیګر نه تر راشه او دته ورانشه انټرفیس کوم یو موته انټرفیس سره راشه مچېټ اف 00 لاره بشمه کولې دې پورته نه وته د دې سره ورنه وته او لاره بشمه دې پورته مچې ورکه
router config, out shape or cup F. How did the IP address work? What are you using, brothers? IP address. So IP work. Dwasawa. How do you say to work at Dwasawa? Dwasawa yo. How does a pinza panzos? Does a pinza panzos? Does a pinza panzos? How zero? How shape wake up? Router. How config? How F. What are you using, brother? No shutdown. Shepherd, shepherd, no shutdown. Shutdown key. What's the last of a chair? No shutdown for the panel. No shutdown, the safe sitting. The machine is called Kaoma. How sitting worker? Sitting safe. The IP to work the IP set. How's the last of a router? How config? How large of an F chicken as well as interface kit? How large of what are you using, brother? Exit. How exit the chalana mabure router? How config? Delta Vache work about our enable password work. Would a color chip taken by the Hiriku enable password is must. Enable password ABC. How did about the Larsha Macheta? Router the Larshu config. How config a chever to line VTY 0 of 4. How Larsha would a chever Ashita? Router. How config. How chever to line. How did the VTY cable they got? But you look at a virtual transmission. How large was my password? That was password that you showed. Password? CDF. That is password show. The motion. That's it. Emotion. What's my last one? You can do that. Did I do a go to? Dwasawa. Dwasawa. How to do it? How some password actually was a pizza panzos? Was a pizza panzos? How's you? How's your work? How the fast Ethernet IP of router? How the donors? Which is the cable? The cable, the cable, the cable, the cable, the cable, the cable, the command prompt. How command prompt the channel of a telnet work? How telnet keep IP machine IP work? Those are you enter wake up. How about a cheap password? Only that password. How the which work enable password of the machine? Then was a machine. As a big last issue. I have a password. IP to the machine. Dwasawa. Dwasawa. How Dwasawa yo? Our password man at telnet password one da. Push me one show. ABC. Was badira bad enable password body. Enable password show. Are the regular router than what? Was a config terminal RZ to say. Router kitch R setting kit. Kavulish. Nasano Haru. Push whipping. Telnet body push way. او دغه به ته پوښ اصل مقصد باندې پوښ وي اوس کوم کوم ماشين کې چې کوم دغه نه نو غواړم چې کمپیوټر نه او پرته نه اوس بغیر د رول ورکېبل نه بغیر د سافټویر نه داس نه داخل شم نو ماشين کې بچې کوم ټلټ سټ کوم دا تاسو به جوړ کړئ دا کمپیوټر چې زه دا پریکټیکل درته وکړم دا وکیل د کمپیوټر نه وصل پوښ به باندې ته د څه کار وکړه دا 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 دغه ریکارڈ بس سٹاپ کم تو دا ذکر روکا ریکارڈ بس سٹاپ کم با دا وکیل کمپیوٹر دا چھے ورکم آئی پی ورکم آئی پی کم زینہ ورکا ہوئی پریکٹیکل آئی پی کم زینہ ورکا ہوئی کانٹرول پینل نبے ورکو کانٹرول پینل تا بلار شما چھرتا گوڈ نیٹورک شیرنگ اس پریکٹیکل لگے مخا راوٹر گوڑا ہی سمجھتا آو چھے بے کم انیبل ایڈپٹر او لاړ بشما ګورې کیبل صحیح نه دی یار کیبل هم جوړی کړی صحیح نه دی تاله ګورې راوټر سوئچ جوړلې راوټر خوان دی سوئچ ګورې اول نه ګورې لاړ بشما ګورې زبداغې پورې سوئچ ته آی پی ورک لاړ بشما ګورې سوئچ کې دا د کمپیوټر په آی پی ورک څو آی پی ورک 202202 او دلته بچی ورکم تاسو کار ډیر سست دی راستا سونو نور کلاسونه ډیر تکړه الاړ بشو یو او الاړ بشو ګورې اوکی به
لاړ بشو غره اوکی به کوغره اوکی به کو اوکی به بس غره چې اوس کیبل ولګی دا اوس غره جوړلګی دا لیپ خزان له دوبره خوله جوړ کی او ولګی ورنه ولګی تاسو غواړئ کوم چې شته دا هم نه دی سر کړی وش وش او لاړه ما غوړی اوس ماشین ته پیټ ور ټول دا ور کوي ټول چې څلګی دی لاس وچ اوس به بسم الله کوله خیر چې اوس کې یو پریکټیکل ورځو ورا شریف الته مې راوټر ته کی ورکړه الته راوټر غوړی لاړه اوس به اوس ور شو اوس بلار شو کمانډ پرامپټ ور شو او کمانډ پرامپټ او بسم الله وکړو ټیل نت او څو ده دوه سوه یو ټیلنټ ہاں گڈ پری کمپیوٹر کے ٹیلنٹ نہ دے انسٹال ٹیلنٹ پکے نہ دے انسٹال خوش ہو چاہ مشکل ہم راگے دا ٹیلنٹ انسٹالیشن میں تو ویلی ٹول تھا کنٹرول پینل تھا بزو ریکارڈنگ کی راضی دارے نو کہ سرور یو کو ونڈوز 7 انٹرنیٹ انسٹال تھا سو پک کس درس نہ دے سا کلائنٹ کے لاڑ بچو کنٹرول پینل تھا بزو کلائنٹ سرور آو لاڑ بچو گرے کنٹرول پینل تھا چلاڑو آو پروگرام ان فیچرز نہ آو ٹرن ونڈوز فیچر آن آر آف بدلتا بھائی ٹیلنٹس کلائنٹ انسٹال شی حضرت واڑا انسٹال ہو ہم ٹیلنٹ سرور او ہم ٹیلنٹ کلائنٹ نہ خود واڑا انسٹال کی خدے اوکے کئی پوچھو کہ ونڈوز کا بل ونڈو ہے ونڈوز ایکس پی نے داخلے اور داخلے دی ضرورت نہیں یہ کہ بالکل ٹیلنٹ ٹو نہ رہو اور ٹیلنٹ سر پیچھو آل تو خوش ہوئی اس کی کہیں سمجھ رہے صرف کنیکٹ میں کیا ہے نیٹ ورک سر ہاں کمپیوٹر دیکھو نا یا بھی سے پوچھ رہے پہ تو اس گوڑا میں چٹل نیٹ فال شی دلتا اٹھے کر ریکارڈ پوچھ رہے پریکٹیکل پہ پوچھ رہے لاڑا میں نہ ہوتا میں رول آل تا میں رول اوور کیا اور شریف بس سیٹنگ میں اوکے کلوز تو اس گوڑا چکل دا انسٹال شی نو چرتا بزو سرویسز بام آن کو دے ٹل نیٹ چی سرویسز بام آن کو کم جنا آن کی ہاں کنٹرول پینل نا گڈ کنٹرول پینل نا کم جنا ایڈ کی آؤ ایڈمنسٹریٹو ٹولس تب لڑ آؤ لڑ بس اچھی آؤ سروسز گڈ آؤ دیجیے نا بٹل نیٹ سنگ کو آؤ ٹیل نیٹ با آٹومیٹک چٹل نیٹ آئی ارشو ہے نہیں سنگ بو اخلے اپلائی بے کو آو سٹارٹ بے کو اوز با بسم اللہ کنو لخیرہ اوز با اگر اوشی سنگ دے کر گئی کنا کئی چھرتا بسم کمانڈ پرامٹ آو لار بشم اٹیل نیٹ کم یو ماشین دے دو سو یو کنیکٹنگ چھوک دیر واخ لی لگو رانے گئی لاڑ بس ماول بہ پنک مدی جانا چاہ گا مشین سرا پنگیں کئی کر کئی مشین سرا پنک کئی نہ کئی ہاں نیچے بل دے مشین کی سمجھ سلا دا کیبل یہ وا دکھا یہ وا دکھا نہ مشین دی جانا گورا یہ وا دکھا مشین جانا گورا تیو گورا پیم دکھا او لاڑ بس مسیریا شو آئی پی پروٹوکولس دسو یہ آئی پی صحیح ہے ہاں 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 گڈ لاڑا بسول تب گرو کنٹرول پینل کی چیز فائر وال پالیسی کو آن دا زما په خیال خو فایر وال پالیسی انده اولاد به شوچې بکم اما ټول ګوره چې کله مسایل ورګیدا به چې کوي فایر وال څنګه ده
آن دے زکا کوئی کار نہ کو لاڑ بشم گورے آف بیکو او سنگ بیکم گورا اس بلار شما کمانڈ کمانڈ پرم تا بلار شما کمانڈ پرم تا بلار شما پنگ بیکم دو سوا دو سوا دو سوا یو دا آئی پی خپل آئی پی اور مشه دوا کای اگر لار شما دا آئی پی بلا کم او لار شما آئی پی بدل کم شپاک بیک چو بیکلا ریسیف بلکل کئی نو سویچ راوٹر او دا راوتر هم داگه که چه ولی چه راوتر که کنفیگریشن من کرده ده راوتر هم کرده دا سویچ وصل که سمازگا پی خلاصی گی بخیره بلکل پوش می پی اسی کارو کئی سبا تلک بریفت سپنے کوئی جس کو سکور کی کوئی سکور کی کوئی اسی پوش ہوئی پہ دا سکر سولت دے ٹیلیٹ دیل غر سولت دے آو کنا چرا آر یو کی رولو ورکیبل نشتا لری دا فاصل تا چرتا بھی خاقا دا سمر اندازہ کیا سبا کار کی دا تقریبا دا طول دنیا کی کار کئی چھو کنیکٹیویٹی بھی لاڑ بشما گوری ودی کا او لاڑ بشما پینک سمرا دو سوا دو سوا یا دا سا مسئلہ دا پر راوٹر کی خوا راوٹر دے دا اور کزلار شما گوری بیرتا آئی پی لری کم آئی پی لری کم بیرتا چکلا ما آئی پی بیرتا لری کم ہوئی آولار باشو گوری کرفیک آولار باشو انٹرفیس ایف زیرو زیرو آولار باشو نو آئی پی ادرس آولار باشو دو سوا دو سوا دو سوا آو یو آو دو سو پینزا پانزوس دو سو پینزا پانزوس دو سو پینزا پانزوس آو زیرو زبالار شما یو بل آئی پی ادرس ورکم او نو شٹ ڈاؤن گورے دا آئی پی ادرس میں لے کے پخانے او لڑ بسما آئی پی ادرس اور اور بکما چ گورے یا اسلو شل یا اسلو شل یا اسلو شل ون دو سو پینز پنج زیرو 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 او لور بکما چ وٹ آر یوزنگ برادر نو شٹ ڈاؤن نو شٹ آئی پی رینج میں بدل کے بالکل لاڑ بسم بلتا ہم آئی پی بدل کے مطلب ولا شکنا چو یہ آئی پی اولاد بشم اوپن نیٹ ورک شیئرنگ سنٹ اولاد بشم گورے یو سوشل شل دعا اولاد بشو وڈ آر بی یوزنگ برادر اولاد ور بکو چھے فار ایگزامپل سپوز ہیر اولاد بشو یو سوشل شل یو سوشل شل او سو دعا او پا گیٹ وے کی بچے ورکو یو سوشل شل یو سوشل شل یو سوشل شل یو یو سلو شل یو سلو شل یو سلو شل یو او چه بیکم اوکی بیکم اوکی بیکم ایڈنٹیفائنگ سورانے کئی او ڈیٹیلز ریسیف نے کئی خواہ نوزبالار شما گوری کامانٹ
او پینک یو سولوشن یو سولوشن یو سولوشن او نه کیدا پینک تاسو په پیک اډریسر کې ټرای کړئ زما ته به دا راوټر بسټ کو صحیح ده کنه راوټر سره کیبل خراب ده یو بل کیبل ولګوي دا نیٹورک بالکل جوړ نه ده نیٹورک